د سړیتوب په کې نه خنوي د سړیتوب په کې نه خنوي او تبه خپې جنې چې نه سړی دی خو چې مالدار شینو جرګوله به یو خلک به وایي چې دا ښه سړی دی او راغلی خزانونه دی بهاره توت ته وخې جاو راغلی خزانونه دی بهاره توت ته وخې جاو خولای زغلولې د سنگارې توت ته وخې جاو او نن میرے بار ولے گو نن میرے بار ولے گو چ ورشه اندازہ واخلا نن میرے بار ولے گو چ ورشه اندازہ واخلا او زان نہ ہس خبر نہ شورے بار تو توخے جاؤ او ہر سڑے غریب تے منظر اے دے وسخ کرو ہی ہر سڑے غریب تے منظر اے دے وسخ کرو ہی او ما خوسو کو نل استعمال دار تو توخے جاؤ او ناسو په کلینیک کې خپه خوره د کپنو دلال ناسو په کلینیک کې خپه خوره د کپنو دلال علاج ورلوونه کې بیمارې توت ته وخې جاو مهرباني جی او ډېر د دنیا وګي د دنیا په مخ مې ولیدو ډېر د دنیا وګي د دنیا په مخ مې ولیدو خوخه یې دنیا کړلې اعتبار توت ته وخې جاو او نو مې اغستانه چې په خپل تاسو پیژنې نو مې اغستانه چې په خپل تاسو پیژنې یو لوټه خزانه کړل سرکارې تو ته وخې جاو او حسیه خندل ورته د ظلم نه بل سوا حسیه خندل ورته د ظلم نه بل سوا لاړه وښ د بل شو په ادارې تو ته مهرباني دې دا دوه درې هکوګانې هم نو ټیم ډر نه خل ملګری ډیر دي قران یې لیکل کړو په ادارې تو ته وخې جاو کله شاعر هغه ته نه کینې نو مکه نه خو کله شاعر هغه ته نه کینې نو مکه نه خو د مولا دې ته خلک کینې کنه واز کوي سبا غته خو نه وای او خجوخ پکینې د مزه ده پاره خجوخ پکینې د مزه ده پاره خو پام کوو چې چرته ونه خوځي ورې زما د کرسۍ خپه ماته ده او کلی کې خیر دې دا ساده خلک دي کلی کې خیر دې دا ساده خلک دي خو په بازار کې په ځان ماچوا زور صدر پوری دي خلک خان دي او یو کلیوال خاري ته سټ پرې خاودو یو کلیوال خاري ته سپ سټ پرې خاودو خاري ویل ټینک یو کلیوال ویل چې سټ می در کنو په ټینک می ولې او هندو اسلام راوړو سنت یو کړو هندو اسلام راوړو سنت یو کړو چې کور ته لاړ خزي ویسي چلو شو هغه ویل دین هم لاړ او غین هم لاړ مصطفی سر کړی دی ټول عمر ننګونا د خوب پورته شپختونه د خوب پورته شپختونه ول په وړاندې درن لاړ نور کمونه د خوب پورته شپختونه د خوب پورته شپختونه د خوب پورته شپختونه د خوب پورته شپختونه Please like and subscribe Pak Pearl Pakistan TV. दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोगों को हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना कहीं मत जाइएगा थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब एट वर्ल्ड पाकिस्तान टीवी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिए गए रेड बटन को जरूर प्रेस करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिले